الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانه واحتسابه غفر له ما تقدم من ذنبه فاستحمد الله نضرط بنبي كريم صلى الله عليه وسلم من دي محترم او معزز دهغه دیم درسه د درسونو د استقبال او د هر کلی د رمضان چې د مېش ته راوځي اغه موږ څنګه هر کلی کو او مینه نقطه کې ذکر شو چې اتوبته الى الله سبحانه وتعالى الله توبو استل او دیم دا, دا چې استشعار الفضل العظيم والاجر الكبير المترتب على الصيام انا انسان پديباندې پوي شي پديباندې هغه ته علم راشي چې دا کومه میشته دا ډېر لوی فضل واره میشته او پدې کې چې کومه جرمي لاويږي نه دا جر بل وخت نه ميلاويږي بس باندې زه کې دا راوې چې دا پر ورځې باندې ملاويږي نو پدې کې انسان د پره دینیت تجدید دینیت ضرورت ته چينسان دا نوي خپل ژوندۍ نو سبح حق لاوکي یو نوې کافه کولاوي او کوم دی مخ کې چته شي غو پرېد او اوس نو یو سبح حق لاول بکار دي انسان د پره د نوي نیت بکار دي چې الله دا نوي کوم تیر شو زاري تیر شو الله مته بخنو کې یالله دا نه وی چې کوم دی زما ژوند کی نو ورو شروع کیږي یالله رب العالمینه زما د پاره هغه څو چې په خوشاله کې داغه توفقرا کې او یالله تمې د ګناهونه بشکې انسان خپل نیت تازه کې د تجدید د نیت پکاره دی دیو جنا چې کلو انسان په دې باندې بوېږي چ د مېشترم رمضان ساجر دی په دې سمې لاويږي د ضغیف فضیلت خبر نه دی نو دا انسان بیا پتاوان کې دی اغه انسان چې د مېشترم رمضان د علم د استقبال نه خبر دی چې صحابه کرامو با سلف صالحین با د دې مېشته څنګه استقبال کو څنګه هرکلی به کو چاغه مونته معلوم شین بیا مونږ هم کو خو کله چې و انسان تد یو مسلې علم نې نا غي سره مین محبته هم نې کنا یو سړی سره د دنیا یو تجارت علم د پاغي پوې غو نا غي په ګټ تهم دغې ربح او د غي فیادی غي ته احساس کیږي چې بده کسمره فایده ده یو سړی سره د بشترم ځان علم شتا فزعل علم سرشت ده عبادات علم النبي نبي داغد دا فوائد ما خبرني غير ثمرات ما خبرني دي جنا نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمان چرايد حديث ابو هريره رضي الله عنه دي فرماي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه الله اكبر نبي سلام فرمای چې چار وجوونی ولا د مېستر وجي وني ولا درمزار وجي وني ولا او د دې ایمان دي چې الله رب العالمین دا راجما باندې فرض کړی دا د دی دین ول ما باندې فرض دي او الله رب العالمین نو ما سره د حساب کتاب کوي نو الله رب العالمین باندې انسان ته ګناهونه ما بکي څومره ګناهونه چې مخ کی کړی دي دی دیو دی جنم مخ ما ویلو مسلمانانو رونو چې توبه چدا انسان چې کلا توبه الله رب العالمین توباسي نو هغه شرطونه یا ته چې کوم شرطونه په توبه کې دي دیو جنا حافظ من حجر د دې حدیث امنسنګ کې هغه داسوي فتو يا غزي اغا ذكر النبي دا صلى الله عليه وسلم چه انسان من صام رمضان ايمانا وي إيمانا ايمان نصم مراد دي علي اعتقاد بفرضية صومه چه انسان دا قيدة وساتي چه الله رب العالمين ما بند دير روجيني والفرز وبالاحتساب ايمان واحتساباً إحتسابنا سمرادي إحتسابنا ودا مرادي طلب الثواب من الله سبحانه وتعالى تدا انسان ده الله رب العالمين ده ثواب او دا اجر او الله مال د اجر او ثواب انسان كم الله رب العالمين مدا غیر ثواب ورکی استا إيمان دي, دي؟, دي. خطاب احتسابا السماء ذا ايه عظيمة وهو ان يصوم على معنى الرغبة في الثواب طيبة نفسه بذلك غير مستثقل لصيامه اغي انسان تكلا دارو ولا او دي, دي انسان دا عزم ورادة وقصد او دي دارو والفرز دي او بدي ما دي معنى بان دي الو ډیر خوشاله ده ستاره غبطه استامینه ده تا خوشاله ده چې تره روجونی سي او بیا داسته ایمان دي چې الله رب العالمین مددیاجر او صاحب ملالکی او په ډیر خوشاله روجونی ولیدا او دا زمونږ کوم دي یو بو جنګانی وی دي دا ماندا بالله علیکم بالله علیکم زو پښتنو کې کوم دي یو رواج دي چکله یو مې شرمزان ته پادشا ناغه باندې بیا پیران راشي اوه او بیا رمضان را لې علي کيده تیر شو بیا را لې دهغه جاهل دي چرته دینه خبر دي نه د شریعت نه خبر دي او نه د روزي د اهمیت نه خبر دي او نه د روزي د اجر ثواب نه خبر دي د دې سړي روزه څنګه دیرونو چې سړي باندې الله رب العالمین عبادت هغه بوجور باندې یو سره مسکی یو پډه او په ثقالت شي کلبانه مسکی ځانته نخلاصي یو سره حسکی ورته فرضات دا شي وس قبليګو کنه قبليګي یو سره زکات ترکیه رچوې د مال مې سپاشي د قبلي دو فکر اسو چو سر نهي یو سره جنیسی او پډه ثقل باندې په تکلیف باندې او په دې کې د چذاب کرې کم نه روجه ختميږي او چراشه پرختو باندې خپي نو د دې انسان د پخپل ایمان ویری کی دا د الله رب العالمین شاهر دی دا د الله رب العالمین حکم دی چې کوم د الله حکم دغه مرزه باندې په خوشاله باندې هغه نشي الله رب العالمین تعالی جراصو در کی دیو جنا المناوي ذکر کی صفید القدير کی ایمان سو رمضان ایمانه کله چې انسان رو ژوند سي وتصديقا بثواب الله أنه حق دائما ذي دا قدرة تدا رجني وال زدي تصديقكم تدا الله رب العالمين حكم دي او ما بان الله فرز كل دي رجني وال او بدي رجب ان الله ما العجر راكي او دا دا الله رب العالمين حق تيب ما بان دي ستا ايمان دا جور واحتسابا لأمر الله سبحانه وتعالى به او بدي بان دي داستا ایمان جوړ شي وي دي چې دا د الله رب العالمین امر دی ماته پدې باندې طالب الطالبن د انسان په دار او جدار پدې باندې د الله ته لټم کوونکې دي چې مال بالا اجر او ثواب راکې او دار او جزمه د الله ته پارا ده نه د چادر یاد پارا نه د چا یری د وزن نه د چا چې کم دی دو خلقو د وزن چې خلق, خلق ماته دادا نامي وي ورونو کله چو انسان پرغبت باندې په خوشحالي باندې د الله رب العالمین د دا حکم دروږي نه سي تاسو مرو یو د الله لو فضل دی یو مثال زمو پښتانه ذکر کئ یو ګور چې کله ملمراله کنا دغه ملما ته نه خوراک کئ کستاره خیو کبدې نو کله چو انسان تعالی رب العالمین ستا کور کې اغرزق مقرر کړی دی واقع د نخوري نو پرختندې باندې ورکه کستاړه خپې او خوشاله خوستان خوش به د غرزه خوري نو چکل خوري نه پرختندې باندې ورکه نو چکل د ورځې نيسي او ستا ایمان دی او به مخبغان نيسي د دې اجر او ثواب به سپید شوله الله نه حکم دی و یې ریګي دغه نیتونه صفاکې دا خپل کتاب بیا د سر نه شروع کې چلار بولار می ستاس ګناونه ماب کې الله رب العالمین ذن غساس گناهونه مابکی الله رب العالمین تم غن راضی شي الله رب العالمین دا روجه د مشت رمضان محترمه معززه دا شهر کریم یا الله مون باندې په خیر خدای خوشحالی باندې او پسیتمندای کی او چې تر ناراضی یا الله رب العالمین عمر راکی او بار بار یا الله رب العالمین تر قیمته په تاسو چې جوندی الله رب العالمین د دیر و جنولو توفیق راکی